ملګرو سلامونه او احترامات افسر افغان ما د سټیټیزن جرنالیزم په لړۍ کې نن په یو داسې خاوره باندې ولاړ ما چې دیتہ بلیک ګولد ویل کېږي. زه په تورو سرو باندې ولاړ ما خبره کومه د اف آر کوهارت در آدم خیل قاسم خیل لیز زما په شا باندې تاسو وینئ. دا د روجې ماښام دی، اختر ته نږدې ورځې شپې دی، په آخري روجو کې راغلی یم. د کولې مزدوران درنې درنې بوجۍ په خپلو دغه مضبوطو ملاګانو باندې وړي. یاد دې وي چې دلته د یو سروې مطابق د مزدورانو خپل یو تنظیم دی. هغو وایي چې یوازې په در آدم خیل کې دلته چې څومره لیزونه دي، په هغې کې کنډولۍ دی، په هغې کې اخروال دی، په هغې کې بازی خیل دی، قاسم خیل دی او نور پکې داسې دي. په دې کې خواوشا 13,000 د شانګلې د کولې مزدوران کار کوي. دې کې داسې ماشومان هم دي، انډر 18 پکې هم دي، د منځنی عمر هم دي او ډېر زیات خلک دي. دې ځای باندې چې زه نن ولاړ یم خبره کول او د دې ځای دا چاپیرچل دا آب و هوا محسوسول، دا ډېر لوی تفاوت لري، فرق لري. دلته د سړي روح لړزیږي، دلته د سړي احساس بوګنیږي. هم د دې سیمې نه موږ په زرګاو د شانګلې ځوانان په تابوتونو کې وړي دي. موږ د هغو چا لاس نه یې د چاخپنی او بلها د شانګلې هغه پیغلې چې هغو نوې نوې واده شوي، هغه کونډې هم د دې خاورې د وجه نه شوي دي. دلته یو لوی روزګار هم روان دی. دې خاورې د شانګلې مزدور لا مزدوري هم ورکړې ده. خو دلته چې کومه لویه ستونزه ده او هغه زه د ټولو لس په نوټس کې راوسته غواړم. زه به تاسو ته د دې ځای د ماینز حال هم خیمه. ځمکې ته به 0 فوټه، 1500 فوټه، 2000 فوټه لاندې هم کوزیږم. او زه به دا خبره هم ډېر په جرات سره کوم چې زمونږ لیډرشپ د امیر مقام نه واخله، په شوکت باندې شروع شه، ډاکټر عباد ته لاړ شه او په فیصل زیب باندې ولګوه. دا کرنټلی په اقتدار کې دي. دا یاران دا همت دا جرات نشي کولای چې د دې ماین خولې لراشي. دې ته کوزیده په دې کې کته د مزدور دا احساس انځورول یا هغه محسوسول دا ډېره ګرانه خبره ده. او که نه وي نو دا ګز او دا میدان د ټولو مشرانو کې دې څوک راشي او دغه ځای ته دې ځان ورسوي. شوکت یوسفزی خواوشا 8 کاله او 8 میاشتې د خیبر پختونخوا د حکومت حصه پاتې دی. مخکې څه بل څه منسټر و، خو نن سبا د لیبر یعنی د دې مزدور د محنت او د مزدوری چې کم کار دی د دې منسټر دی. کلچر او هیومن رایټس ورسره هم دي، خو د هغه بنیادي کار دا دی. موږ ټول هیله مندو چې دا ځوان راغی، دا زمونږ مشر دی، ایکسپوجر دی، دنیا یې لیدلې ده، په وفاق کې هم د ده حکومتو او په صوبه کې هم د ده حکومتو. خو تر اوسه پورې د 1923 اکټ چې دی په هغې کې له امپلیمنټیشن رانغی. نو دی بیره 2017 خبره کوي یا د 19 چې موږ څه ترامیم کړي دي. په ځمکه باندې په ګراؤنډ باندې هیڅ هم نه ښکاري. شوکت صاحب خفه کیږو به نه، خو تا یو څو ورځې مخکې هم ما سره په مرکه کې وې چې تر دې نه لا خبر هم نه وې چې کوله ده، مزدوري ده، مزدوران مري، په زرګاو خلک چې کوم دی موږ تابوتونو کې ویسو، هلته کونډې دي، رنډې دي، د هغو نه بچې پاتې دي. دا ستا د خپلې خولې وینا ده. امیر مقام صاحب هم اکثر دا خبره کوي چې موږ غواړو چې د کولې دا مزدوري رامنه کړو او هلته څه روزګار راوړو. دغه سره هم زه اتفاق ځکه نه کوم چې د کولې مزدوري ختمول د دې مسلې حل نه دی. هلته په زرګاو مزدور انوال دی، د هغو رزق روزي ده. خو څه چې په کار دي نو هغه سیفټي میجرز دي، هغه دلته لیګل مایننګ دی یا د کمپنیز رجسټریشن دی. ډېرې اسانې خبرې دي او بیا تاسو دومره لوی چارواکی یوه ذمهواري ده. په کار ده چې دا تاسو په ښه طریقې سره سرته ورسوئ. خو زه به د دې خاورې نه دغه پیغام ډېر واضحه د شانګلې مزدور ته ورکول غواړم. د شانګلې مزدوره، ستاسو بې علمي، ناپوهي، تاسو سکول ته هم دومره ډېر رڼخه کوئ، تاسو کې اویرنس هم نشته دی، سکل هم نشته دی. دغه هر څه دې ته لاره جوړی چې امیر مقام به په لاهور کې، په دوبۍ کې بنگلې اخلي، شوکت یوسفزی به په لویو لویو ګاډو کې ګرځي او په پېښور کې به په سرکاري یوه لویه کوټۍ کې وي، فیصل زیب به په تیتوالانو کې لویه کوټۍ جوړی، ډاکټر عباد به خپل بینک بیلنس یو لوی لوی موټرې ځان له برابرۍ، او ستاسو دغه ناپوهي به ستاسو را روان نسل بیا بل نسل بیا بل نسل په دغه تورو درنګونو کې هم دغسې را لویې. دا د مزدور هم قصور دی چې هغه کله هم خپل غږ نه دی پورته کړی. دا زه چې په کوم ځای باندې ولاړ یم د دې ځای د انجینیر مطابق د یوې ورځې په بنیاد باندې 19 یا 20 ټرکه کوله د دې ځای نه وځي.
یو ټرک چې دی نو هغه په 15 لاکھ روپۍ باندې خرڅېږي. یعنی د یوې ورځې دلته ریوینیو چې کومه جنریټ کیږي هغه خواوشا 1 کروڑ پورې ده. دا مزدور 1 کروڑ روپۍ پیدا کولی شي، خو بیره د لایف سټایل څه دی، د دوی ژوند څه دی، ده ته لیبر کالونۍ میلاو ده که نه ده میلاو. شوکت یوسفزی ده ته ډیت ګرانټ را پیدا کړی دی که نه دی. ورکینګ فوک سکولونه په شانګله کې شته دی که نشته دی. د شانګلې په هسپتال کې د ده د خاص مرضونو څه خیال ساتلی شوی دی او که نه دی. بیا د ده بچو ته چې سو کال کم سکالرشپ میلاویږي نو آیا دا په شانګله کې دی چې د دې دپاره به ځان خاورې کې او کرک ته به راځي، سپلی به زړې، بیا به هغه میلاویږي هم نه. ډېرې داسې قصې دي چې د کولې د مزدور سره په چپه خوله باندې په تیاره کې یو ډېر لوی جبر روان دی، یو ډېر لوی ظلم روان دی. خو په دې کې د ده خپله ناپوهي دکې اویرنس نشته دی او زمونږ د شانګلې د ټول لیډرشپ ډېر لوی فقدان. زمونږ د شانګلې د ټولو نه لویه ایشو چې هغه د کولې مزدوري ده، زه به هغه لیډر ګڼمه چې هغه د ټولو نه ړومبی دا په پریارټي باندې واخلي. هغه دا محسوس کړي چې دلته د شوکت یوسفزی صاحب زوی دی، دلته د امیر مقام زوی دی، دلته د عباد او د فیصلزیب زوی لګیا دی، دا د کولې مزدور نه دی. دغه ټول حال درته هم خیمه او د کولې د مزدورانو سره خبرې هم کومه. شیبه منګ راوانو تاسو کته شی یوازې زمنګا په سرونو کې چې کوم لایټ لګیدلې ده دا غینا دلته دا رڼا منګ تراشي او نور هیڅ سوم دلته په درک باندې ناراضي منګا. اوس زما خیال دی چې دا وخه هغه ماین چې هغه خواوشا زر 1500 فوټه لاندې په ځمکه کې منګ کوزیو. منګ سره د دې ځای زموږ چارواکي ناست ده شیر باچا، څوک چې د دې ماین زیمور دی. دلته څه قسمه خدای دې نه کې بده پېښه راشي، مزدور څه آخوا دېخوا د دې هوایی د دې بره لرګي مرګي چت دې هر څه زیمور هغه کې. شیر باچا سلام علیکم. وعلیکم السلام. دې کې به څومره مزدوران کار کوي؟ هغه مې هم ځان سره را په مخه کړی دی. دا هم د شانګلې بچی دی چې ده ته دا احساس وشي چې د ده د شانګلې ځوانان څومره په سخته کې کار کوي. دا تاسو کتی شئ زمونږ دا بوټان موټان بالکل داسې په ملاسته باندې را روانو. خو څنګه چې ما په شروع کې خبره وکړه، دا یو پیغام دی شوکت یوسفزی ته، دا یو پیغام دی انجینیر امیر مقام صاحب ته، دا یو پیغام دی ډاکټر عباد صاحب ته، دا یو پیغام دی فیصل زیب صاحب ته چې ستا د کولې مزدور په شانګله کې د ټولو نه چې کوم د شانګلې د کولې مزدور دی نو هغه په در ادم خیل کې د ټولو نه زیات دی. زما سره لفظونه ملګرتیا نه کوي نو دا بر دې ځای خپل جاه و جلال وي، ځکه چې ډېر ګران کار دی، ډېر مضبوط زړه او ګرده غواړي چې سړی دې ځای ته ورسي. خیر بچا دا پیپونه پکې د څه شي دي؟ دا اگزاس پیپونه دي. ها چې دا هوا په پورته زی راځي او دې کې اکسیجن چې هغه وړي کته یا تازه هوا ته. ها اگزاس په لګول نه هغه کته نه کوم ګرم هوا دا وایي چې هغه بهر وړي. ها ګرم هوا بهر رو باسي او تازه هوا بهر وړي. ها صحیح ده. او لاندې به دې کې اوس مزدوران لګیا وي؟ ها ها ها. او دا شی داسې لګو اړتو پړتو کېږي دا دغه خورا بنې اوړي نه کنه دا ټیله حوصله برابر ساتمه کنه یاریږم خو نه کنه. ابشار ته ټیکټ بیا ټیکې غږ مکه وګورې چې غږ دې راځي. ښه مانی ولی هیڅ حوصله به نه بیلې. او دا زه یو ځل بیا ټولو ملګرو ته وایمه چې دا هغه رښتونی احساس دی چې کوم د شانګلې هر بچی دا مخ کوي، یوازې افسر افغان نه بلکې هر بچی له پکار ده چې د دې حالات نه ځان خبر کړي. سلامونه، څنګه چل دی؟ خی جانا کته کسان شته؟ یاره ملګرو د خدای شړی دی او مونږه پرې روانو. یو ګلب ګلوب جوړ دی دلته پکې یو ځوان مونږ ته په نظر راغی. او شیر باچا دلته داسې لکه بدبو غوندې ده.
لرګو بدوي. ها دا لرګي واسطه شوي واسطه شوي. نه واسطه شوي نه. ها. چې ما هم کولای شي لرګي کنه. ها. ځان له وچی کې دا. ها لکه څوک مې په نظر رااله څوک مې په نظر رااله. دا لګي دی الله تعالی خیر. ها دا زمونږه اخیری ستاب ده ها. او قدر منو دا وخه زه چې کوم دې دی یو کوډاله خلاص باندې خوشا زر فوټه لاندې ناسمه دا غیر چا پیر سره مزورانوم دي زدي زه تر اوره سیدما سپه خو روز ارو باندې پوری یو ډرین هم پروت دی چې دا کې مې کمره را لړې دا په دې ډرین باندې دا تاسو کته شي زماره دې سر پرنا باندې دا ګوري دلته با خپل د خلونه را جوړوي یا به د خپل مزګونه را جوړوي دا مزدور هم نشانګلې دي دا مزدور هم د شنګلې دي دا سړی هم د شنګلې دي او دا چې ولاړ د شیرباچا دا هم د شنګلې دي دا ځوانوم د شنګلې دي یره که زوم د شنګلې ما او دا کیمرامن هم د شنګلې دي نو دا ټوله شنګله دل تراغلي د درادم خیل دا او د درادم خیل د زمکه زر پټلان دي مونږ ناسو او خپل یو شریک غم جوړو هغه غم دي د شنګلې د کولی مزدور د دې زمکه د لاندې نه یو پیغام شوکت چې په بیا لګما هغه څنګه ریلیونټ اتارټي د بیا وی وینوم راځي خفکیږي دینو او که خفکیږي نو په دې د خدای زړه وچی خیر دی خبره دا ده چې یو خدل ته د دې ځای مشران هم وي چې یو لیست چې دی یا یو کمپنی چې دنو هغه هیڅ ريجستریشن نه لري د دې لیګل هیڅ قسم ډاکومنټیشن نشته دی د حکومت په کاتو کې لیګل فریم ورک اوسه پوری بالکل نشته دی نو وینځي کله د مزدور سره څه هم شي نو وینځي دفترو کې خواريګه منډي وي هغه چې مونږ ته پته نشته چې د لیبر ای او کنه دا لا لیبر ډیکلیئر شوی نه دی ونیم کالا د شوکت اکټیولی اوسو په هغه چې زلا پدې کې نه مکامیاب شوی اوس تی لاغه خبرېږي کله مونږ ورشو خبرې کو کله بل څوک ورشي امیر مقام صاحب هم د شر نه زیات کرونه د شنګلې په سیاست کې اوسو او ځانې خو برابر کو ټیک دا منډه وي تکړه سره دې ځان دیوم برابر کی خدا خبر سره نه دغه چاچې پاچې لا سنې کته سو کته شي دا دې نه هېرې کم از کم دا چې زمونږ دارونه دې نه هېرې ورونه دار ته وایې ته په شان لګې کم نه دا پورني یلا کته پر سپین دادا دې کلی پورن په امیر مقام هم دې کنه نو دا امیر مقام کور ته ریکور نږدې نه کلرې دې لری دې امیر مقام بنگلې ته ستا आवाज نه رسی رسم 50 روپے کرای دا داغه د بنگلې دیوالونو ډېر دن دي کنه مستا आवाज ته رسی کنه نرسی ګراو نرسی دیواله ټکاو د سر ورو کنه دلته دا غرونه خوړه زر پټه والته دا دیوال نشه پړې ډېر ټکاو ځنه نه کې سد دا دروازې نه आवाज نه راخیږي دا په شعور په علم او په عقل باندې ټکوخه او ته به د کم ځای لړګیا تم د پورنی یو مسلمان تاسو غټول جوړه امیر مقام صاحب را لګلې یک پورن کې ته به د کم ځای جی مونږ یو کلیواله تاسو دواړه یو کلیواله اولاد ته پټانه روانه ده کنه روزماتي او خروانی دلته روزماتي نه پس را کوزيږي ساو نوړو بیږي په دې قرونو کې بس یار مجبوری شي ګانو سم مجبوری ده مجبوری ده چې دا کډرونه خپل راځي چې کلی کې داسې سدیاړي میډي نشته ده شوکت سی وای وای شانل ډیولپ کوم وای ټوریزم ول راوړم نو څه کار بو شي بیا زه به هم ځم نه شي ها نو سړي خیال ده په شوکت سی دی یقین شته کار بو کی ا تراشه زړګیا تاره ګنتری راغستې را دغه راشه ګنتری والی څه څه کېته ګنتری منتری والی او له سونی دی ولې داسې دا ډان پړی ګرمي ده ګرمي ده تم د پورنې خطا سو د ټوله یو ډله ده کنه دا شیر بچا دا یو یو ډله کوزیږي داسې دی یو یو علاقې ها نو ستا خپل کوم عمر دې څومره دی 25 25 ځوان راته ښکاری غوړی ښه او څومره وخت دی چې دلته کار شروع کړی دی دا درې کال اوس یعنی بس داسې چې رښلو یو شتو کال وینو بسم الله دې وکړی دا دلته ډیره زیاته ټوله مې هم ولیدا او داسې د سړي په کلک سامرا باندې ګن تاسو څه ماسک وغیرہ څه نه استعمالوي ماسک ها ماسک استعمالوي صحیح ده دې بریټو کولې داسې سپین سپین پښم نه ولې نو په کار دې ماسکونه چې باندې کنه یله که څه چارو شو خیال کوو غره سره لوی ګړګړ جوړې تر شا ګولاوه ته کم دی کم د پورنی تو پورنی استا پزړ باندې سارمان دی ها ارمان دی پزړ نشته دی روزه دا او پر روزه کې د کولې د مزدوري نو څنګه سکل کل د کله یادېږي کور مور ودنه یادېږي اختر لوزي ان شاء الله ها اختر لوزي څه پیسې مېسي جمع کړی بس گزارا شویا مور لبه دي سلو پټوي سي خبره خته زکوا واده خو دي نه اکړه کنه واده دي اکړه دي سو بچي دي دو بچي دي نو بچي سوي چې بابا اختر لبه راځي ها سبو لوړي بچولا
مناسبه قدر منو دا زمونږ شیر بچاو ته وچی تیز تیز وای خو بازی خبری تیز نشی کده ده د زړه چې کوم آه ده یو خو اسی د گپ شپ خبرې د ناستی بل لاغریختونه محسوسولو خبرې اوس دا ځوان چې د وادم کړی دی دوه بچیم دی زر پټه لاندې دی په ځمکه کې دی د دوه بچی په دې تمه باندې چې دی برازی او ډیر داسې بچی چې هغه په تمه باندې خدای خو دې نه کی دی د خدای پاک روغ جوړ اختر له کور ته ورسې دا زما خیال دی دوه درې ورځې بعد اختر دی خو اکثر بچیم دغسې پاتې شي او خپل پلار ورته اختر ته رونه رسي د ده دغه احساسات زه یوازې انځورولی شم چې زه د پخوا کې ناست یم ما خپله هم چونکې واده مې اوس کړی دی بیا د سړي چې کله د بچو احساس وي بیا دا یو بل عجیبه غوندې قصه ده نه پوهېږم خلک وایي چې مشران چې ویلي ډران نو هغو د خپل ټول ولس چې دا د هغو بچي خو چې ولې زمونږ امیر مقام صاحب دا احساس ونه کړو چې دا هم د هغه بچی دی دا هم نیاز دی دا هم اشفاق دی دغسې شوکت صاحب دا احساس ونه کړو چې دا هم د هغه ډاکټر بچی دی دا نور بچی دی او داسې باد صاحب دی نورو پسې ورځی ماین منیجر را سره ولاړ دی او سل پوټه پیتای راغستله دی به اوس چونکه اختر نږدې څنګه چې ما خبر وکړه دا ملګری به کورونو ته ځي دی ګوري چې څومره پوټانه شوې ده درې پوټانې څه حساب کتابي شر بچا دا په دې انت پیمایش کو ها دا غلی په صحیح ده په بعد کې چې اکم پیمایشونو کاوی څه کتا بنت وزاره خپل کتابي یو کتاب چې ونه دا به تاسو وایي چې څومره پوټانه شو دا به پیسې په پیسې ورکړي په حساب باندې به مو حساب کا بنت ورکړو د میټ ورکړو ها میټ لاټی خپل دفتر نه پیسې وسوي کی ها او راشي تر دیوالن ته آرام وته فیصله وي فیصله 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 وته خان دی پیسو ورکول ته فیصله وای پر دیا جزانو فیصله ده کېدون ده ګوره ما کې څومره خیال لري ګوره ما د څنګه په دې پټانه کې اوسره چا سره څه خمه کې ده سي خپل سړی یا چې چا ته قاری نو هغه پټ کې کم نه سي ګره دا څه پکې نه وي اشتیا وای ګوره شه دا څه پکې معنی نه وي ها څنګه چې ګوره د زما کې وېخ ده د قبر نوم لاندې را کوشو دلته پر اشتیا نه لا خپل ټول اختیارات را کړی ها زه په وسه تاسو په شو دم د کاروبار نه په هغه وجه مونږ ته مونږ د لیبر ارصف کې ته ګورو دا ما اصول دي چې مال را کوزیږي دا مشکلات دي ها څومره مو خو په انصاف باندې لکه بالکل په انصاف په داسې انصاف کو چې هغه کتنی ته ګورو او خبر ته ګورو اوس ماين نمبر لسم تر اغلمه دا خواوشا 900 فوټه دند دي یو څه ده راځه را بس کیمرامینه کیمرامینه یریږي خو نه کنه نه نه خبر را سره کوه ګوره بالکل خاموشي او زه پتا یریږم ګوره زه خو کله نه کله راځم خو ستاړم به زل دي ادرمونو دا تاسو کته شي الله دې پکې خیر واچي الکه دلته ما ټول پروت دي السلام علیکم السلام علیکم نه کانو خیر ټیک ټاک خوشاله دا سړی چې دی ته دې ما ټول سره ولړ دي او خ ټیک ټاک ماسکونه هم لګولې دي سیفټی مجر دي ترې دې مشر دلته ځړګي مشر کم یو دی خبرې به څوک کوي خبرې خبرې والا خبرې والا هغه دې راځي چې خبرو والا ته ځان نسو تاسو کار کوي ځړګي ها خبرو والا چرته دی لکه خبرو والا دا غدې مخکې سلام علیکم سلام علیکم تمہارا ورته څنګه خیر برابر ٹھیک ٹھاک خوشاله دلته دا څه قصه شروع ده دا هوایی شروع ده خدا هوایی کوي جی دا هوایی د دې لپاره وی چې دا هوا ته وزي دا وینټیلیشن کیږي دا تازه هوا ولا قصه ده شاباسي کوم چې سر هوا دا غره کوز شي په بل من منو زي صحیح ده او په ډیرو ماینونو کې دا هوایی نوي خلک هم داسې د خدای په توکل باندې ورزي هغه د خطرې سره مخ وي لګي سوم یې راوي خا مزدور د پټی کې دوم یې راوي نو هغه خلکو ته څه پیغام ورکړي چې هغه د مزدور د ژوند سره دومره لوبې کوي هغه تم اصل شی د من لپاره د هوایی خا چې هوایی نوي د مزدور جان سره لوبې کوي بیا تاسو مزدور ته دا نه وایي چې ورکو شې چې هوایی کله نوي نه مونږ سره پچینې زموږ په کپنه کې الحمدلله دا ریواج دی چې هوایی به درست ساتي دا اوس 15 نمبر ته 1900 فوټ لاندې مو ولاړ خا 15 نمبر ته د هوایی روانه ده اوس خا دا اوس 15 نمبر ته روانه ده خا ډیر خا او دا ته وایي چې ته په شانګله کې کم ځای زړه کروڑی چکټ سره تعلق ساتي تر چکټ سره تعلق ساتي یار نو څنګه چلې ده چکټ دا دنګ دنګ ګرونه دا چینارونه نخترونه او دلته بیا ورو ده تک تور حالات نو ساجيبه غوندي دغه نه دی یار خدای قدرت صبر ها چکټ پسې کړي کله نه کله کنه بل کرے چا نه ری سو وخت باید ځی کلی تا بس ته په دویم میاشت لا شو دویم میاشت لا شو ری سلو ز شو ټول کور کړي کړه خلک خوشاله خامخا ځوان بکته خټېټ مزدوري کوي په چکټ کې سنور څه کار روزګار نشته دلته نه نشته چې نور کار روزګار نه دلته موږ څه غواړو خا څومره لا خو الله رپا خو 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 الله نور به نشته مخ ته وبره غلي خا مخ ته وبره غلي دی راشا کیمرامین راشا اوس دی وبره کې وبره څه ده وبره لپاره سیستم شروع نه ده موټر نو هغه ډی واټر ان چکی گیا سړی چرته دی هغه هم دی دبر په سر منی وخته ویني لیدو خا خا دا جی تاسو کته شه ملګرو دا پکې کله نه کله از مکه د چونګې دند یو لوی دنیا دا پکې وبره غلې دي نو دا وبچري اول دا لری کول پکار دی
دې ډی واټرینګ کیږي دا یو پوره ټیم ویل تاسو چې ماته سوته وي دا قاسم خیل یو ذکر بز کومه چې دلته لګ نسبتا نظام ټیک دی لکه د نورو لیزونو په بنیاد سره دلته باخیده یو کسي غړي واټرینګ کوي بل کسي نو غي الکتریشن دی بجلی سیستم کوي بل کسي نو غبره لچمنی بل پکې ماين منیجری نو هر ممکن کوشش او هڅه کړي دا خو بیا هم لا د ډیر امپروومنت ضرورت شته چې هغه به ان شاء الله مخکې کیږي زوب مخکې خاملګرو اوس مونږ بیا د مهوشه نسم لاستو او دا ملګری د دې تار د لارې اشاره کوي د دې خپل اشاره وي سو اشاره به کې زړګې چې بره سرور اشاره باندې راکاږي زته یوا دوا درې ا سلور یا الله تعالی بچا ټینګ شه اوه هو هو هروان شو ها یا الله تعالی تاسو کته شه جی منګه خمس بوت مې ونسا ابشار دې ټیکې مزه ټیکې مشر بچا صحیح وو خپل لار مخکې کوره منګه اوس په پورته باندې روانو تر بچا ته لایټ ونه سم مخکې چې سوې جی موبایل دا ته واخله پیالو کې چرته ونې شي خاص او او دا اله دنیا باد را باندې ولګي بهر دنیا تر ورسېدو یا الله تعالی تعالی اگلا شو کړ دې دا مقصد یوازنه دا و چې مونږ خپل ټولو ملګرو ته شانګلې فوشا ونیم اصله کا باندې تا دا و خو تاسو ګل ګل ځوانان په څه حال کې بل وینې سيزي او تاسو له مسؤلیت راوړي کله شانګلې ډاکټر دې هغه ته موږ دایل تجا دا چې له ګورې له مزدور سره خصوصي خیال ساتي کله شانګلې وکیل دې کله شانګلې دکاندار دې کله شانګلې صحافي دې کله شانګلې د ژوند د هر شوبې سره تړلې انسان دې هغه ته موږ دایل تجا دا چې که هر څه کوي له ګورې له مزدور سره لږ ګنر لږ ګزاره کوي دا جز مخفص چاړه باندې مال راوي او ها د شانګلې سیاستمدار یا لیډرشپ او ته میرال ته یاده خیر دې تاسو نورو ته کړه شي د مزدور په دغه فوټ باندې راشي او ځان له بنگلې والے ګاډي والے بینک بیلنس جوړې کوي ځان له سمکه والے ځکه چې دا لیبر چې موږ تاسو ته موري نه دا تاسو خو زموږ دې مشران یې چې چرته مړې اوسې نو هغه له تابوت را پیدا کول وي تاسو ور دې د فارای یې چې چرته جلسه ویرو باغې کې خپل خبرې وکړي تاسو خو دا خیرات د فارای یې بهر حال زمنګا چې څومره هم لیډرشپ دی هغه دې په خپل کار کې بوخت سي او موږ په خپل کار کې موږ به همیشه که یو جنت ته هم زو پر اختیا خبره دادا سما لاره جدا ده د مولا لاره جدا ده او زاهده په جنت کې به پرانست تړنی ګرځم تړلې د خورانو سره ټول عمر مملا ده د دې سره به ټول عمر مملا تړو افسر افغان ته کولې د کان د خلینو اجازه تراکې خاد آباد او بریالي اوسې.